ملګری لکه څنګه غوړن توسته پاتا دو داروغلی چې څورا مشرون یستای کشرون یستای امزولی می یستای چې دا درې ورځې دا څلور ورځې چې کیم ژاړو پر یود میشته سوکو دا د شکتوی د غمزاپلی خلک د پورا و د دې د سره چې کیم ظلم جبر شوای و د یغه د پورا و چې ودی ته انصاف ملاو شي بل یودا سه پریکړین د میش سره وشي چې په مستقبل شي بل تور ساره داسې نه بڑا چیږي بل بچای داسې نه پړتویږي بل مشر داسې نه بیزاته کیږي دغه د پورا میشتو سنوستوي الحمدلله د درې څلورې د میشتو شپ پورا من شپ استقامت سره نوستوي د میش د توس د طرفه که پولیس ته هڅه سخته ور شوې می معذرت خواهی په بنده که انتظامی ته څه نور داسې غاښوي میش په معذرت خواهی ځنه شو خواندورا په استقامت سره د درې څلور ورځې میشتوس انتظار وکم خپل یو آئینی قانوني او جمهوري حق د درنه د احتجاج ا میشتوس په دا وطن شه په دا دله خورا بندې په شمالي بندې ډېر احتجاجي نه کړی دي د جنوبي په خورا بندې د مسجد په خورا بندې میشتوس اوال ور وکم په دا کې د میش سره د ونه امازای د میش ورور وی لوړم د میش سره د شمالي اوتمنځای وی لوړم د میش اول د دغه غونډه ه شکریا ادا کوي د شک توي د مشرونو د طرفه د شک توي د عوامو د طرفه ویز چې کی خبره دو بنیادی ایسی رزمک هر غلای دی میر کلام چې کیم د میش شغلای ام پی ای دی د شمالي وزیرستان نه دای هنوستای د دوی رزه دای په د خبره باندې شری وو چې د کیم د میش میشتوس د کیم غام دار دروړای دی دلته په کیم باندې نوستی د خپل منډه تر په ووالل د خلک سره ملاقاتي نه وکړل رابطه وکړلې چې میشتا یو لیار تیرا شي میشتا یو پریکړین وشي هغه ترتیب د خپل حاضر ته بیان کو او د میش کا نور ملګری ها په داکشه بیا څه ویای او حاضر ته وکړو نو فیصله چې په کین طرز باندې میش ور سره وکړله په کین طرز باندې میش د دغزینه چګیږي میش ان شاء الله نو امید نه ای میش د دولت ته بللې نه دی میش دولت ډېر غټه غټه وکړلې د وطن د پورا د خلک د پورا د عوامو د پورا د وطن د تور سره د پورا چې مزیدو داسې نور سره کیږي او کبیا چی رشول من حیصل کوم جنوبی شمالي وزیرستان بیا یو داس تاریخی اقدام وخلی چې هغه و استعمار ته او بل بل قوات ته په تاریخ شه هیو دوی بیس میجا ام پی اس په خپل خبره درته کوي اسم میجا مشرون هرو غلی د ماکینه سمودین دی دا یو ام پی اس